اوریدون کې چې سونه کتون کې تي اټول ته خواس کو چې زمونږه په سواد کې په منګور سيټي کې تاثیر بابوزه کې د دې سره سره 400 کې سونه علاقې شې هغه چې افیکټډ شوی دي د دې فلډ د لاسه تاسو ګورئ اوس په دې مخام ټیم کې د نوی ریل رااله د بحرین نه او زمونږ د تختبن ایریا چې د اوګدو وډیګرام بلوګرام دا اوس مونږ ولاړ په تختبن کې نو دلته په سعودو کورونه دي سیند په غاړه دي هغو ته مونږ د جوماتونو په وینا وکړه چې دې علاقې نه مهرباني وکړئ تاسو وځئ نو خلکو ته هم خواست کوو ستاسو په ذریعه باندې ټول عوامو ته وایو چې کوم د سیند په غاړه چا کورونه دي کوم بند چې مات شوی دی د انګر وډیری سره د هغې د لاسه لنډ وډیګرام بلوګرام انګر وډیری پیرامانو قلا دې سره اوږدو او کوم چې د نورې علاقې دي کوم د سیند په غاړه دي په دې وخت کې کوم خلک چې د سیند په غاړه دی مهرباني وکړئ کوشش وکړئ چې زر تر زره سیند نه سیر ته محفوظ مقامات ته لاړ شئ او کوم ځای چې سیند په غاړه کورونه دي په هغې کې ماشومان دي زنانه دي هغو ته هم خواست کوو چې په فلفور خپل کورونه خالي کړئ او محفوظ مقامات ته لاړ شئ فلټ خطره ده شاته بند مات شوی دی هغې د لاسه کوم چې په دې کلو کې کورونه دي تاسو ګورئ د کلو په منځ کې مونږ ولاړ یو دلته چار چاپېره اوبه دي نو مهرباني وکړئ دې علاقو ته وډیګرام بلوګرام انګر وډیری پیرامانو قلا دې علاقو خلکو ته وایو چې مهرباني وکړئ د سیند په غاړه څوک وتي څوک چله وتي مهرباني وکړئ سیند غاړې پرېږدئ او محفوظ مقامات ته لاړ شئ او کوم چې تاسو په خواوشا کې چم ګاونډ کې خلک دی هغه مهرباني وکړئ چې خلکو له ځای ورکړئ په خپل کورونو کې ځکه چې انتهایي زیات تکلیف دی وخته ماښام دی ډېر دوه دوه نیم سوه ماشومان د دې علاقو نه اوس مونږ رسکې وکړو ورسره د دې علاقو کې زنانه دي ماشومان دي د خلکو زناور دي هغه هم لګیا یو پای کې کار کوو مهرباني وکړئ ستاسو په وساطت باندې وینا کوو چې کوم بند مات شوی دی د انګر وډیری سره د هغې د لاسه دې کلو ته اوبه راختې ده او دې کلو کې څونه خلک دی محفوظ مقامات ته لاړ شي ډېره مهرباني شکریه.